دا خبرونه د افغان ملي بانک لخوا تاسو ته خپرېږي. د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام، راولې ته خراب لاس. د یوې خوانه جنرال دمسی وایي چې ښایي په دوه درې میاشتو کې خوشبیني ښکاره کوي چې د افغانستان او د امریکا ترمنځ امنیتي تړون لاسلیک شي. داسې یو امنیتي تړون چې د دوی ټول شرایط غواړي په موږ باندې ومني، هغه شرایط چې د ام ټي ای په قرارداد کې وو هغې ته ورته شرایط یادیږي چې په دغه تړون کې دي. موږ به په دې هېڅ رقم کنټرول او نظارت نه لرو، هېڅ وسپم پې نه وي لکه څنګه چې تېرو دوره کې نو، او دی هېڅ شی موږ ته نه تضمینوي. دا خبره په داسې وخت کې کېږي چې په همدغه وخت کې یو روسي کارپو د شانګهای په یوه غونډه کې الکساندر کنازوف وایي چې غرب د سیمې د تجزیې اجنډا په لاس کې لري. دغه روسي کارپو وایي چې افغانستان اوس هم عملا په شمال او جنوب باندې تجزیه دی. روسان دغه امریکایان او غرب دلته غواړي چې د اسماعیلیا یو دولت جوړ کړي چې د ګلګت او چترال نه نیولې تر د افغانستان او د بدخشان پورې دغه منطقې ته واقعي. بلوچستان کې هم د بلتون پالنې تحریک روان دی. دی وایي چې افغانستان د دغه تحرکاتو مرکز دی او افغانستان کولی شي د ټولې سیمې د تجزیې دغه مسله تصریح کړي. دی وایي چې افغانستان په وړاندې د غرب د تحرکاتو په وړاندې د شانګهای تړون د غړو هیوادو دغه معمولي غبرګون چې دی دا کار نه ورکوي. یعنی وړاندیز کوي چې شانګهای هیوادونه باید د دغه ګواښ په وړاندې جدي غبرګون وښيي او مخه ونیسي. څه موده مخکې، څو ورځې مخکې، د افغانستان د جمهوري ریاست د دفتر رئیس کریم خرم هم په یوه مرکه کې په ډېر وضاحت دا ویلو چې غرب او پاکستان غواړي چې افغانستان تجزیه کړي. کار خبره ده چې د افغانستان تجزیه د غرب تجزیه ده، غواړي چې داسې یو نظام شرایطو ته زمینه مسیده کړي چې افغانستان د ملک توافی خواته لاړ شي. نو که د غرب اهداف دا وي، غوښتنې دا وي، په دغسې وخت کې امنیتي تړون غوښتنه او هغه هم په دغه شرایطو، بیا نو افغانستان ته څه معنی لري، څه فایده لري؟ زموږ د نن ورځې ژور لید په همدې اړه دی او په دغه بحث کې موږ سره مېلمانه دي لیکوال، ژورنالیست او مبارز شخصیت ښاغلی حمید مبارز، ښاغلی عبدالرحمن هوتکی د افغانستان د بشري حقونو او چاپیریال ساتنې سازمان مشر، او ښاغلی زبیر شفیقی د ویزا ورځپاڼې مسؤول مدیر. ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. جناب مبارز، آنچنان که از بسیار وقتی به سلامت را قبلا بارها ما د میز سر میز هم صحبت کردیم د این مورد، لیکن حال یک کارشناس روسی الکساندر کنازوف هم گفته که غرب اجندای تجزیه این منطقه را در دست داره. چند روز پیش آقای کریم خرم هم عین موضوع را مطرح کرد که امریکا و پاکستان بدتر تجزیه افغانستان و رفتن افغانستان به سوی ملک طوایفی کار میکنه. این خطر چقدر یک خطر جدی است، چیزی که آقای کریم خرم و چیزی که الکساندر کنازوف گفتن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. این یک تهدید جدی باید تلقی شود، یک چیز سطحی نیست. یکی کنازوف برای بار اول به حیث یک متخصص فدراسیون روسیه ای را در کنفرانس شانگهای مطرح میکنه، این یک چیز دیگه هم است که کنفرانس شانگهای میره که قدرت متقابل با اول قدرت امریکا شوه. چرا تا حال امریکا طوری بازی کرده خودش تنها اول قدرت بوده، حال شانگهای هم یک قدرت دوم تشکیل شده که البته قدرت شانگهای هم
کمتر از امریکا نیست، چرا در اوج چین هم است، فدراسیون روسیه هم است، بعضی کشورهای آسیای میانه هم است. این مسئله تجزیه افغانستان دو سال پیش فکر میکنم بلک ویل سفیر سابق امریکا در دیلی این را پیشنهاد کرده بود و این را مطرح کرد که افغانستان باید تجزیه شد و مخصوصا شمال و جنوب تذکر داده بود، ولی که نازو فکر میگه شمال و جنوب عملا تجزیه شده، من این را باور به این میکنم که تا حال اگر چند نفر روشن فکر افغانستان یا روشن فکری که به فکر من مرز معیوب داره، اونا اگر از جدایی شمال و جنوب گپ بزنن، ملت افغانستان تاریخ نشان داده که حاضر نیستن که از هم جدا شوند. برای اینکه بافت نژادی در بین مردم اینقدر زیاد شده و دیگه افغانستان به منطقه نژادی تبدیل چیز نشده، تقسیم نشده، در هر جای همه اقوام وجود داره و این موضوع مخصوصا زمان اعلیحضرت، زمان امیر عبدالرحمن خان، او امیر که بسیار یک آدم پیشبین مسائل بود، این را در او وقت درک کرده بود و باز اقوام در جایی که کم میافت اونا را به نام فراری و به نام تبید در اون جای ها روان میکرد، همون جا مسکون میساخت. و این امروزی فایده شحال ما میبینیم که این در ملت سازی برای ما کمک میکنه، ما میتونیم ملت بسازیم. این که میگن که خب وقتی که موضوع قطر دیدیم و ملت افغانستان در این چند سال اخیر برای بار اول با یک آواز اینا قطر رد کردن، یعنی اولین دفعه بود که با حکومت یک جا اینا یک موضع گیری کردن و این موضع گیری ما نتیجه مثبت شد. دیدیم که این توطئه خود به خود خونسا شد. تا او وقت ما از دیگر مسائل پشت پرده خبر نداشتیم. این مسائل پشت پرده را برای ملت افغانستان جناب خرم در مصاحبه اخیر خود این را افشا کرد. من فکر میکنم که این اظهارات خرم تقویت میشه با تایید رئیس جمهور افغانستان. اگرچه پیشنهاد اگر از ما میپرسید وقت میگفتیم که رئیس جمهور در یک جلسه مشترک پارلمان و روحانیون و سران قومی و جامعه مدنی و رسانه هایی را باید مطلبش افشا میکرد، لیکن این که خرم را میره افشا کرد ای و رئیس جمهور این را با سکوت مقابله کرد، این موقف رسمی حکومت آقای کرزی است و واقعیت هایستی در پشت پرده صورت گرفته، امروز با ملت تیر شریک ساختن. این جنگال ایجاب میکنه که رسانه ها و مخصوصا روشنفکرا و مخصوصا تحلیلگرا واقعیت ببینن و موضع بگیرن که امریکا مجبور شوه از این موضع خود بگذره و با افغانستان عادلانه و صادقانه روابط خود برقرار کنه. وقتی که او میگه که ما پایگاه نمیخوایم، تو از ما بگو بیا پایگاه واس کن اینجا، ما خود ایمانه نشنی بیره بگو سلا نمیتون بتا سلای خود اینجا تانکای خود حرم میکنن، نصف میکنن، لیکن به افغانستان نمیتن که ما احتیاج داریم، سلای خود از بین میبرن و ما نمیتن، پایگاه هایی که ساختن تخریب میکنن، او تعمیر برای ما چرا نمیمانن؟ میشه به یک چیز به درد ما بخوره؟ میشه ما یک روز او رو مکتب بسازیم، یک روز او رو سینما بسازیم، یک روز او رو تالار کنفرانس ها بسازیم، او رو چرا ما نمیدن؟ تخریب میکنن، در اختیار ما قرار نمیدن، در اختیار ما قرار نمیدن. و این قسم اعمال اگر اینا ادامه بتن، این اعمالشان غیر دوستانه تلقی بشه. و از طرف دیگه امریکا با آنکه مسئله تجزیه را سفیرش در اعلامیه رد کرد، مگر پروسه قطر من دستای قویر پشترش تصور میکنم که پاکستان هم پشت پروسه قطر بوده، امریکا بوده، انگلستان بوده، بله، و خود قطر هم بوده. چرا ما امی استعفای امیر قطر در 62 سالگی یک امر عادی نمیدانم، بلکه امیر قطر قربانی امی پروسه. قربانی امی، بله. از یک طرف دسترسی امریکا و اهداف امریکا و غرب و با همکاری پاکستان
که میخواین افغانستان و منطقه رو تجزیه کنن، اونچنان که شما یاد کردین. از طرف دیگه گفتن که ملت ما تجزیه را قبول ندارم، ملت ما قابل تجزیه نیست، با هم زندگی میکنن و یک تعداد کم است. لیکن ملت بیچاره گروگان است در دست زورمندایی که حاکم است. شما میبینین که دوستم سر مرکز ولایت حمله میکنن، یک نفر دیگه فرزند با قوم توهین میکنه، یا کسی دیگه یک ولی بر حال است لیکن موضوعی میگیره که یک ولی باید نداشته باشه. قسم این کار فکر نمیکنیم که اداره مرکزی را ضعیف میسازم؟ در موضوع جوزجان من دیدم که ولی هم از طرف یک کتله حمایت شد، صرف از طرف حکومت مرکزی حمایت نشد. حکومت ما در هر موضوع ضعف نشان داده و ضعیف است. ضعف حکومت است که ما را به خطر و مخاطره می اندازه، حتی به مخاطره تجزیه. فلهذا اگر حکومت خود تکان نده و در مسائل عکس العمل فوری نداشته باشه، گپ شما درست است، این خطر بیشتر شده میشه. این خطر بیشتر میشه. لیکن من عقیده دارم ملت ما نیست. وقتی که این خطر دیگه بیخی روشن شد، ملت خودش تصمیم میگیره. من یک جمله انگلیسی را هیچ وقت فراموش نمیکنم، میگه وقتی که ملت افغانستان به سر و سردار در جنگ داخل شد، خطرناکتر میشه. از همه چنانچه در دو جنگ ملت افغانستان سر و سردار و امیر و سلطان نداشته، کسی برای معامله گیری نمیمانه. نه انگلیسی به این خاطر موفق شده. تشکر شفیقی صاحب. د افغانستان دولت حکومت وی کلک څنګه چې مبارزه ویل کریم خرم خبره د دولت موقف هم د حکومت موقف هم دغه څه دی. الکساندر کنازوف هم دغه خبره کوي چې غرب تجزیه طرحه لري د افغانستان او د سیمې. د امریکا چې دغه لس کاله دلته شتون لري، د دې اعمال، د دې کړنې، پالیسیګانې، آیا دغه نظر تاییدی او که د دې نظر خلاف دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو ته، د بحث برخوالو میلمنو ته، او تاسو ته او تخنیکي انسانانو ته سفیر رد کړلی که نه؟ سفیر رد کړلی ورحمتالله وبرکاته. زه هغه څه چې نن یو روسی متخصص وایي د شانګای په غونډه کې، نن د موږ چارواکي وایي دغه مسایل رسنیو ته چې موږ هم پکې شامل یو، تقریبا د درې کاله کېږي چې دغه مسله یادی په افغانستان کې، او هغه ټول دلایل یې پخپله د امریکا او د نړیوالې ټولنې غبرګون دی، او کړوړې دي په افغانستان کې په دې تېرو څو کلونو کې. د 2001 کال نه وروسته کله چې نړیواله ټولنه امریکا خته مخ د تروریزم سره د مقابلې په نامه راغلی وه، خو د بن د کنفرانس نه وروسته اولین ځل خارجي پوځونه افغانستان ته چې راغلي، افغانستان ولس هرکلی ورته ویلی په خپل تاریخ کې اولین ځل. افغانانو دا ثابته کړې او دا یې ښودلې چې په ژوند دوی یرغلګر ته هرکلی نه وایي. دغه یوه فضا وه داسې جوړېده چې یو اوږد بحران تېر شوی و، کورنۍ جنګونه وو، افغانان ډېر د دغه کورنیو جنګونو ته پوز راغلي وو. بالاخره د یوې نړیوالې فیصلې ته سترګې په لار وو چې ملل متحد تر چتر لاندې افغانستان به آرامي، همدغو وعدو سره دنیا دلته راغله. دلته عملا څه وشول؟ د مغو اولو ژمنو سره په دې کې شک نشته چې پیسې راغلې، پیسې ډېرې شوې د پخوا په نسبت ډېرې زیاتې، خو عملا ورو ورو دا ثابته شوه چې اتاغه چا ته هم چارواکیو ته چې په راس د دولت کې وو او د دوی مسؤلیت ته یې زه فکر کوم په دې کې له ولسمشر کرزي متاسفانه یو څه ملامتي یې په غاړه لویږي چې ولې اول دغه شان درک نه کړل. خارجي قوتونه دلته راغلل. اول چا نه درک کول؟ خبرم لس کاله مخکې موږ ټولو خوشبیني درلودله، فقط په همدې وو چې مطلق خوشبیني. او دا د تاریخ یو تریخ درس دی چې د خارجي قوت په درس د امریکا کومې کړنې دي، کومې کړنې دي، کوم کارونه دي چې دغه فکر تقویه کوي؟ زه لندن دغه ته راځم.
افغانان په دې تمه وو چې نړیواله ټولنه راغله، نور جنگ ختم شو، عملا جنگ ختم شو، طالبان ختم شول. خو اول په بند کې یو غلط بنیاد ایښودل شوی، وروسته ثابته شوه چې قصدن ایښودل شوی و. هغه دا وو چې یوه برخه د افغانستان یوه د حساب وړ برخه د سیاسي پروسې نه بیرون پاتې شوه. یو دوام یو غلط بنیاد کېښودل شو چې هغه د ملت په ځای په قومونو بنیاد د نظام کېښودل شو. دا دواړه د دې سبب شول. دلته دریم عمل ټول خلق تسلیم وو. د شپې عملیات ته ضرورت څه و چې خلق په کورو ورننوځي، خارجي قوتونه په کورو ورننوځي، تلاشۍ واخلي. دې دپاره ضرورت وو. د دوی ضرورت همدا و چې جنګ او بحران ختم نه شي. په کورونو تلاشۍ، په کورونو حملې وشوې، خلق ونیول شول په زور. آرام خلق مو ډېر خلق زه پېژنم چې نن په پاکستان کې پراته دي، یو وخت دلته وو په کابل کې. دا اوس دوې درې ورځې وړاندې متاسفانه د پوهنتون یو داسې استاد نیول شوی چې لس کاله دغلته په دې پوهنتون کې درس ورکوي، بندي شوی دی خدای خبر په څه. یعنې ځینې مسایل دغسې شوي. تا زار کا ما زار کا دې لپاره چې د ملت د حکومت او د ملت د خلکو ځورونه، د ملکي خلکو تر وژنه، دا څو شیان ډېر اساسي ډېر اساسي چې د جنگ د دوام، د بحران د دوام او بالاخره د تجزیه سبب شي. یو دا چې په یوه اوږده کرښه د ډیورن په اوږدو کې دې خواته هم او هغې خواته هم، هغې خواته د جنرال مشرف سره په توافق او دې خواته مستقیما د امریکا تر قومانده لاندې په دې منطقه باندې په دې اوږده خط کونړ نه تر فراه او تر هراته پورې بمباری، عملیات، توغندوی بریدونه، د موږ په د جنازې په مراسمو، د ختم په مراسمو، د واده په مراسمو بمباری او دغسې حرکات کېدل. د شپې چاپې، د شپې عملیات، دا بېخي عام شول. هغې خواته همدغه دی د نورو ځایونه جنرال مشرف ډېر په یو وخت په 2009 کال یو راپور جنګ ورځپاڼې خپور کړ. مشرف په هغه توطیه عم کې د دې نه ښکاري. د جنګ ورځپاڼې په هغه تحلیلي راپور کې ویل شوي وو چې پاکستانیان دغه د طالبانو ډله سپاه صحابه او لشکرې جنګوي و. دغه خلق هغه غټ قدرونه چې په پنجاب او په سند کې و هغه ټول دغو ځاینه را کوچول شوي دغه سرحدي سیمو ته، قبایلو ته، وزیرستان دې ځای ته قصدن دې ځای ته را وکوچول شول. د مشرف په کتاب کې په د اور پر کرښه په هغې کې هم دا شیان واضح شوي دي. دې ته را وکوچول شول. بیا دلته د یو وخت پر سایشي جنګ د دوی په خلاف شروع شو، د دې لپاره چې دغه منطقه ټوله په نفرت او په کرکه بدله شي او بلاخره د یو بل جنګي ځواک ته جوړ شي. دې خاطر ما هم عین کار هغه شین چې مبارزه ورته اشاره وکړله، لکه په قطر کې چې څه وشول، یا فرضاً طالبان ته د بعضې ولایاتو د سپارنې وړاندیزونه چې دي، دا هغه هسې دي چې موږ تجزیه خواته وړي که اول همدا خبره ده. افغان حکومت ځینې دغسې سیاسي کسانو، ځینو ژورنالیستانو، ځینو د مدني ټولنې غړي همدغه چیغې د اول نه ویلې چې دغه حکومت او نظام یوه برخه یې د سیاسي پروسې نه چې بیرون پاتې ده، دا د دې جنګ باعث ده، دغه جنګ باید ختم شي، دغه برخه را داخله شي سیاسي پروسې ته. ټولو ویل چې تور لیستونه باید نه وي. افغان حکومت رئیس جمهور به پخوا چې طالبانو ته ورور ویل چې راشئ خبرې کوو، د سولې خبرې کوو، په هغه سبا به یې عکس العمل ښودل کېدو. د نړیوالې ټولنې جګپوړیو چارواکیو به دا ویل چې تور لیست کې څوک دي، هغه تروریستان دي، موږ د هغو سره جنګ لرو، هغه نشي هغه کېده. یا به یې دا شرط کېښود چې د افغانستان اساسي قانون به مني او بیا به راځي. معنا دا چې هغه یې نه پرېښودل چې تفاهم ته راشي. یو په یو دوه کاله وړاندې یو په یو صحنه بدلېږي. د جو بایدن د اوباما ماوین اول ورده خبره کوي چې موږ د طالب د افغانستان حکومت به جنګ لري، موږ د طالب زموږ دښمن نه دی، طالب یې دښمن نه دی، بل یې دښمن نه دی. دا دیغو هڅو نتیجې دي چې د پاکستان او د امریکا ترمنځ او د طالبانو ترمنځ او بیا د طالبانو ترمنځ متاسفانه دغه د سولې په نامه
زه داس فکر کوم چې طالب په شوري ډول دې تازرم نه وي، ځکه یو ځل دوی دغه د څو ولایتو سپارل رد کړي هم دي، او د دوی زیاته برخه یې په دې وسم په دې نه ده، خو په دې توطیه کې دوی استعمالي طبیعي خبر ده. اصلي جوړجاړی د پاکستان او د امریکا ترمنځ اول یې د همدې لپاره زمینه مساعده کړه چې دغه یو قابل حساب قوت شي او د افغان دولت سره په کلکه دښمنۍ کې ولوي، یو د افغان دولت ولتیا او کفایت دومره نشي چې په ملت کې نفوذ ولري. ملت باید د مړه طالبان امریکا بیرته ژوندۍ کړل، قوت کړل، او اوس یې د یو د معادلې د یو طرف په توګه استعمالي. بل شته مې اشاره کوم د همدې لپاره همزمان هغه وختونه چې طالبانو سره دا خبرې کېدې او پیشنهادونه اول ځل په سپین بولدک کې ورته کېدل، په هغه وختو کې دا نارو رابا کړ او نور ځینې سناتوران او کانګرسمینان د شمال تلوالې د ځینو خلکو سره ناستې ولاړې درلودې ډېرې براله. ګوره دغه خلق تقویه کېدل چې طالب ونه مني او تروریزم ونه مني، هغو خلکو سره جوړجاړی کېدو چې راشئ تاسو ته قدرت سپارو، مانا هم داده چې د افغانستان باید تجزیه. بله اوتکي صاحب، د یوې خونه دغه خبرې لکه څنګه چې د افغانستان حکومت وایي، لکه څنګه چې الکساندر کنازوف وایي، شفقي صاحب چې تشریح کړی د بل خوانه د امنیتی تړون جنرال دمسی وایي چې په 2003 میاشت کې افغانستان او امریکا سره په امنیتی تړون باندې توافق ته ورسیږي. دغه یو تړون چې زما ټول شرایط ومني، زه ستاسو هیڅ تضمین نه کوم او ویم غواړی تاسو چې امریکا دلته په افغانستان کې وي، دا څه رقم خبره ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. پیل کې تاسو ته محترم ملمنو ته او تلویزیون محترم لیدونکو ته سلام ونه وایم. د منطقي د تجزیه په رابطه لکه چې دوستانو پرې تبصره وکړله، زه یو څه غواړم چې ور اضافه یې کړم. چې دا موضوع د 1990 کال نه یعنې مطبوعاتو ته راووتله، چې انګلیس او امریکا غوښتله چې دا منطقه که اوشې کړلی په شکل د اشکالو دلته ګوډاګي حکومتونه جوړ کړي، او که بیا ګوډاګي حکومتونه یعنې هغه د مستعمرې حالت خو اوس د دنیا په سطحه لمنځه تللی، په غیر مستقیم شکل مستعمرهیي حالت دلته رامنځته کړي، او که یې نشي کولی پس له هغې نه بیا دوی مجبوره سي داسې منطقه تجزیه کړي. چې په شروع د دې پروګرام کې پاکستان هم قرار درلود، یعنې یو برخه د پاکستان بلوچستان په نامه یو هیواد جوړېده، یو برخه هندوستان ته ورکول کېدله، او یو کوچنۍ برخه پاکستان ته منحیز یو تجارتي مرکز پاتې کېده سي لکه دوبۍ غوندې پرې هغه کېده. چې په همدې سلسله همداسې افغانستان یو قسمتونه د لاسه ورکول، افغانستان هم تجزیه کېدل. ان غربي یا برقدرت استعماري هیوادونو طرحه د همغې ورځې نه تر نن ورځې دا ده څه که د منطقه موږ تر تاثیر لاندې راوستی شو کوتکه که نه یې مجبوراً موږ دا په کوچني هیوادونو باندې تقسیم کړو تر څو موږ خپلو اهدافو ته ورسیږو. زه دا اوس تقریبا دا موضوع ډېره ګرمه شوې ده، خو په دې وضعیت کې د دوی دغه اهداف او بیا امنیتي تړون غوښتل دغسې، آیا په دغه شرایطو د امنیتي تړون غوښتل یا تحمیلول په افغانستان باندې د همدې پروګرام یوه برخه ده؟ کاملا. ګورئ دغه امنیتي تړون سم دغه اوس تقریبا یو کال پر دې باندې بحثونه کېږي او هغه کېږي سه داسې یو حالت یې درته راوستې، داسې یو وحشتناکه حالت یې درته پس له 2014 تمثیلیي سه که دغه غربي قواوې په افغانستان کې نه اوسي، نو افغانستان بیا کال 1992 ته راګرځي، افغانستان بیا دربدره کېږي، او فقط دغه امریکایي قواوې یا خارجي قواوې دي چې کولی شي زموږ ته نجات راکړي. حالانکه چې داسې نه ده، اوس افغانستان د شلو کالو مخکې افغانستان نه ده. افغانستان اوس نه اولس هغه حالت مني او نه سیاسیون هغه حالت مني او نه دغه رهبران چې اوس په قدرت کې شریک دي نه دوی مني، دوی د خپل ځان لپاره نه مني، د خپلو ګټو په خاطر نه مني. سیاسیون طبیعي ده چې د تېرو اشتباهاتو د تېرو حالاتو څخه تجربه اخیستې ده، په هېڅ وجه یې نه مني، او هغې تر څنګه اولس مقاومت کوي. یعنې اوس هغه طرز تفکر کاملا تغییر خوړلی ده. ولې راځو دې ته سي امریکایان ضرورت دې منطقې ته لري، دا منطقه دپاره امریکایانو 50-60 کاله سرمایه گذاری کړی، بالاخره دې منطقې ته رادخل شوي دي. دلته تنها موضوع د افغانستان نه ده، دلته د منطقې کنترول ده، دلته د چین پر
ضد باندې دیوار ایجادول دي. دلته د پاکستان د اتومي سلاح کنټرول په لاس کې نیول دي، د ایران د دولت په مقابل کې جبهه ایجادول ده، د منځنۍ آسیا ته ورننوتل دي، د روسیې د پیشرفت نه مخنیوی ده. یعنی دا ټول مسایل چې موږ راټول کړو، امریکایان دلته د مشخصې استراتیژۍ دپاره راغلي دي، نه د ما او د تا په خاطر، نه د دې که زما او ستا په خاطر راغلي نو دوی به بیا بنیادي کارونه درته کړي وای، دوی به درته د افغانستان امنیتي سکرور تقویه کړی وای، دوی به 80% دغه کومکي پیسې چې د افغانانو په نامه امریکایانو د اروپا او امریکا او ټولو هیوادونو څخه راټول کړی، 80% دوی بیرته وباسله د افغانستان. نو دوی چې په کوم شرایطو باندې امنیتي تړون غواړي، هغه ویلی شو چې د همدې پروګرام یوه برخه ده. زه اوس په امنیتي تړون باندې راځم. ګورې، همدا اوس د افغانستان د حکومت او د امریکې او ناټو ترمنځ ام ټي قرارداد مریول اجرا ده. حالان کسې په مشورتي جرګه کې موږ دا فیصله وکړه، 2000 نفرو چې امنیتي ام ټي قرارداد نور مریول اجرا نشي کېدلی، دا په موقته اداره کې امضا شوی و. ولې کله سې انتخابي حکومت رامنځته کیږي، نور دا قرارداد په حقوقي لحاظ خود به خود خپل اعتبار د لاسه ورکوي، کنی باید د پارلمان څخه یې باید رایه اعتماد اخیستي. ولې بدبختانه تر نن ورځې پورې همغه قرارداد قبل اجرا ده. اوس پس له 2014 چون ټول قواوې باید د افغانستانه ووځي، نظر په فیصله د شورا امنیت چې دوی راغلي دي بیرته باید ووځي. په همغې اساس یو تعداد هیوادونو په انفرادي شکل تلاش وکړ چې د افغانستان حکومت سره قرارداد نظامي تړونونه یا ستراتیژیک تړونونه امضا کړي، چې یو تعداد هیوادو سره امریکا پاتې ده. امریکا اوس که نظامي تړون چې بې قید و شرطه د تانه غواړي چې هر څه کومه لکه هغه ام ټي قرارداد کې، په ام ټي قرارداد کې که دی افغانستان ته راځي وځي، که دوی تیارې کته کیږي پورته کیږي، د ځمکې د هوا د ټولو اختیار د دوی په لاس کې ده، ته حق نه لري چې اوس که پوښتنه اوس بیا غواړي دغسې یو قرارداد در کاملا اوس غواړي چې داسې یو قرارداد در سره چون هغه نور هغه نور منسوخه ده. اوس زموږ وخت خلاص دی، وروسته به په دې باندې بحث وکړو چې افغانستان دغسې یو قرارداد امضا کولو ته چمتو شي او که نه، که نه نو څه کارونه دي چې هغه باید د دې قرارداد امضا کېدل دا په دې نه بهتره دا ده چې رسما د افغانستان حکومت امضا وکړي چې موږ د امریکې مستعمره. یو لنډې دمې نه وروسته مننه.